بس سیاست خو آسان شی دی خو هر شی آسان دی. یو پیری ډیر آسان شی دی پیری. یو کوټنای کې کینا او دوه درې بڑی سی پیدا کا اغی بگردی چرا شی رو را در رحمتونو باران دل تکے دے او سے بدا ارستے ہو مبارک ہو بیائی پی شیر لکلی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا شیر لکلی چی تو آن شہے کہ کنی رت قضاء مبرم را وہ اتعال بادشاہی چھ تقدیر مبرم ہم رت گئے پا تقدیر مبرم چھ سو کافری پا تقدیر مبرم ابو جہل کافرو دا پیغمبر کوشش انہوں نو مسلمان کرے کرے ہو نو پا تقدیر مبرم چھ سو کافر اس مبرم تاسو سپے جنہی یاد سخوا سے دیوال لڈول کے وال دی نو پا تقدیر مبرم چھ سو کافری اگر دا پیغمبر کوشش انہوں نو مسلمان کرے نو دائی لکلی بل دوی ندا تا پوسکا چھ دا لفظ عرس مانا چھ دا عرس ست ہوئی عرس پا عربی کی عروسی وادت ہوئی نمڑے وادت کئی وائی خدای مرکہ تاسو بم دیرو رسونو تتلی دا پس خوردے بم وادی را وادی دا ست بیا د مړو په قبرونو باندې میلے جوړول میلے جوړول دا آنند پلانی بابا میلہ دا آنند پلانی بابا میلہ دا آنند پلانی بابا میلہ دا میلے جوړول تاسو په ایمان وای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوچت زیارت او اوچت قبر بچرته پیدا شي پیدا بشي داغن لوی ولی بچرته پیدا شي داغن لوی پیغمبر بچرته پیدا شي داغن د خدای لوی دوست بچرته پیدا شي اغه ویلی دی چه صحابو خبردار لا تتخذو قبری عیدا چه زما د مرگ نرستو زما په قبر میلې جوړې نه کوي چرته زما په قبر میلې جوړې نه کوي قبرونا د میلو او د دوپرو د باجو زے نه دے بیگا دل تخار کی اور اس شوے بخاری صاحب دے کر وہ آسان چل دے سوک بخاری دے سوک رضوی دے سوک نقوی دے سوک ہاشمی دے سوک قریشی صاحب دے وہ چچانا نصب رکشی تشیشی نو قریشی صاحب دے لکھا تو دے کم دے قریشی صاحب قریش پا دے کابل کی اوکلے دے قصابانو دے کدے چاہ دے جالتا نراشی دلتا قریشی صاحب شی خدای تاو گو رہی دا خدای لوی ورزی تاو گو رہی بندہ عشق شدی ترک نسب کل جامی بندہ عشق شدی ترک نسب کن جامی کہ دری راہ فلا ابن فلا چیزیں نیست وی بندہ دا عشق شوے نسب دی پریگ دے جامی زکچ دا عشق پلار کے پلانے زوی دا پلانیت شینے وی زانو فی خفی سور فلا انصاب بینہم ولا یتساءلون چش پہلے د قیامت پکوالے شی نسب بکار آمد نہیں او نب پا قیامت کی بیا د نسب پختنہ کی ندا آسان کار دے او جاہلان بڈیر پیدا کی مریدان بم پیدا کی حضرت رحمت اللہ علیہ حضرت رحمت اللہ علیہ او دے مرید خرط ہے دمرا پتہ نشتا چی جوندی تا رحمت اللہ علیہ نہ ہوئی
دل تمنگ سرا یو دے حضرت داغ مریدان کی راشی نو کتنے رہنے بھائی تم حضرت رحمت اللہ علیہ کو نہ ملا چرگک ہوندے کوئی زان نہ جوڑ کڑی وہ دمرا نہ پوئے گی کہ رحمت اللہ علیہ چی دے دا مڑی تویلے شی جوندی تا رحمت اللہ علیہ نو ہے حضرت رحمت اللہ علیہ نو صحبہ چے پیر شوے آرہ بلا بدے ورکش حضرت بمشے خواجہ سے بمشے چشتی سے بمشے اس دغا دلگان چے دے چاہ لڑے اولمپک کھیلونا کئی دا دلگان چے دا زما کے سٹ ووری دا دلگان دا دا سور بچی چے دا ووری مالا با کنزل کئی کنا بکئی ہاں دا دا رزیل بچی چے دے چاہ لونا دا کی میں چونا کئی دا دا زلیل بچی دا با مالا کنزل کئی کنا کئی اس پیری خواسان شہ دے خوش چر تکے نے کورتوے جی جی لگ پخرس وارے گم نو دعا بہو کی خدا پا خیر پی ورسور کی پیری خواسان شہ دے اس کا بھی جگر ملالا ورشے جا لگا دل لور کالج کے کہنے زبرتم حرام قطعی پا کالجون و یونیورسٹو کے دے جنہ کو سبق ویل حرام قطعی دے او بیا پا دے زمانہ کی دا سمرا چھ بار گردی دوی زان لخپلا میڑا پخپلا خواہی پخواہ خو بتاسو ورکو لکھا تاسو بولا خواہ خو تاسو خیال را لے نو عرض میں داو عزیزان یہ دا آسان کار دے اس غیان گڈان میخی چرگان اوخان وغیرہ وغیرہ دا لالول او خوراک دم قدرت تا دا پارا پیدا کری دا ستا غذا دا اس نما راس پکے داو چی دوی تا تکلیف کی گی دا لالولو او دا اوری تولو او پور دا سوزے دو نو دوی گناہ سا کرے دا دا دی لن ہون دی مثال دے لن تا سو کے بڑیر خلق دا سی چی اپریشنی بے کری کڑے دے در کے چا در کے اپریشن کرے اے کھیٹے اپریشن دا غوگ اپریشن سرگی چا کڑے در کے کٹول جوڑی آئی کتا سو نہیں کڑے پلارانو بم کڑے ترونو بم کڑے اسپتال کی بم لی دلی اپریشن ٹیٹر تا چی مریض ننا باسی التے اٹھو پائے گا چی دا سی کیوں ورتا سڑے بالکل بیوش چی بیوش دا کھیٹ ہے دا دیز ہے نا تر دیز ہے پوری او سیری سیری ہے کنا دا ہوم لی دلی کا دے دینا تر دے دے پوری سڑے سی اور سڑی تا پتہ نہیں لگی سترگی آپریشن کی دل تورتے استن ہوئی ثابت استرگا تے بار رو باسی پکے سکار کئی سڑی تا پتہ نہیں لگی تاسو خیال نہ رہی قدرت گڑ غوا میخا وغیرہ وغیرہ چمبنگا لالو بیا مونگ خرو بیا مونگ تکی تکی کو بیا مونگ کے مکو اللہ تعالی داغینا اگا احساس دا درد اوباس پتہ خبر پوچھ رہی دا درد احساس چ دے آگا تین اوباسی نو کاغے باندھے ارس بیا کے لکد نشے ٹوپائی چ مریض تا پسر کری اور تول بدن ہی تکی تکے کے مریض تا پتہ نہ لے اگا احساس دا درد تے اوباسی تا صبح ابل ٹکے ہو گئی چیساس د مریض لٹوپائے اور پسر کی اور سڑے بیوش نو چس وقت کی اوش کرا شا زخم نہ ہوئی بیا درد کئی کئی کہ نہ کئی تاسو خیال نہ رہے دا عریضی نشوی چی بیا سڑے پوش کرا شی زکا چی عمر لے بیوش اپری دے نو بیا دا آپریشن ضرورت سے شو بس مڑ شو کا نا عمر لگے بے ہوش نہیں کہ برے ہوئے آریزی نشوی حیوانات چت سو وقت کے تا لالے دا عمری نہ ششی چ عمری نہ ششی اب یا ہوش کے اڈو راضی نہ چوش کے راضی نہ اگی تدخل اوری تے دو او د پخے دو پتبرو نو دوال اڈو احساس نہ کی نو اد دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ دنیا تاسو د پارا پیدا دا او تاسو دا آخرت د پارا پیدا ہے دا نکتا چالی کلے دا
دا زکه نه خیمه چې پرېږده چې دا سوال نه پوښتنه کوي چې کوم کتاب کې لیکلي دي کوم کتاب کې لکه تېرو ورځو کې ما یو مسله کړې وه چې د مړي خبر ګرځول چې دي دا خلاف سنت دي چې مړی وشي که نه اعلانونه به نه کوي پد سرکونا مفسوس کے ساتھ اعلان کرتے ہیں کہ پلانے مر گیا ہو پلانی ٹیم بے جنازہ ہی پل اور سپیکر اعلان کی گیا ہو پل سوزکو کے اعلان کی گیا ہو چیٹے پلانی کلی لچیٹے پلانی کلی لچیٹے پلانی کلی ہمڑے تیری دی قرآنو نا اد کلو چیٹے ور تیار مڑے تیری دینیتی جڑلو لوئے گھٹ سری ور تراشی ہو کٹ سری ور تراشی تیر روزو کې دلته یو مړی شوی ویلې ویل جنازه په خیال راوچته وی چیف منسٹر صاحب جنازې لرا روان زه ته لاړم هلته ادیره کې کېناستم چې چیف منسٹر جنازې لرا ځي نو مړی اسین بخلی شوی دی بیا مونږ ته څه ضرورت دی زه لاړم هلته ادیره کې ویل لږ په خیال یې راوچته وی چیف منسٹر صاحب جنازې لرا ځي خدای هم خوار کړه چې خوار ظالمان جنازه لخو اگر خلق پکار دی چه دا چا زده ہوئی چه خدای وی بخی زده ہوئی دا خانان نوابان دا منسٹران دا پا دینیت رازی چه ستامره دی خدای وی بخی دا پا دینیت رازی چه ووٹ لبا والا سبا بیار آزم چه ووٹو نرال را گی دا پا دینیت رازی ستامره دی خدای بیخ بنیادو باسی لکه چه وطه دی په دې نیت تا لره اوس مونږه چې ستا مړي له قبرو که نستو پې تبارک الذي مو ویله مونږ له د سپي په نظر نه ګورې خو چې خان او نواب راشي ټول ورته ټوکرای ټوکرای کېږي چې هله دوا له راغلی دی تاسو مړي م غرق دي او ژوندي مو م غرق دي بیړي مو تباه ده مړي مو م غرق نو ما وایي چې د جنازې خبر ګرځول دا خلاف سنت سڑے را پسی را گئے زمونگ دے کلی ملیان را ٹول شیو دی چھے کم کتاب کی دی کتاب دے ہو خی او کتاب دے ہو خی مال خبر نہیں مانو ویلنہ ہوئی چھے کتاب دے ہو خی آ کتاب نامہ میں چھے ورطولی کلا مال ورطہ چھے دی کتاب کی دی فصل الجنائس دی کتاب کی دی اور دا الفاظ دی چھے وَيَكْرَهُ اِعْلَامُ الْمَيِّتِ فِي الْأَسْوَاقِ وَالْمَحَلَّاتِ ولے دا دے تاروز راضی دا آگا حدیث سارا چھے پیغمبر ویلی دی چھے دا مڑی پخا خولو کے با تلوار کوئی نو چھے پہلانون وقت زائے کے آگا حدیث باندی بیا عمل نہ راضی تاسو خیال را رہے چھے کتاب نامہ ورڑا خواب دا کتاب ہمونگ تا معلوم نو بس یخ کا کر کے نا نو خبر دادا عزیزانو چه دا در تویم نا چه دا نکتا چالی کلی دا و قدرت باغا حس دا دین اوباسی لکه دا اس لرم سڑے اوچی چی پا خواب چه سڑے لرم اوچی چلو آلا ویل بے پیشتر او خوٹکوی پی دا پاسے او تڑی او دم چه دا آلا داز اکلک ور توڑی او میا سیب لیور ولی او میا سیب زہر دیر پاس خاتلی دی زہر ڈیر پاس خاتری دی دا یو بیل کسا وا تپو آلا مزغوت ہے خاتری دی پی دا پاس بے کپڑے را ٹولو لے اس لڑم دیو چی چی راشے اس تندہ زلوکین ور توئی بس اغازے کے در تدا سی چکوا ما نب لڑمی ہو نب سی تاسو خیال رہے نہ لڑمی ہو نب سی دا مرگی نه دی مرگی چې بسړی راشي حالا ویل مرگی دی پلانی دغه ته بوځي چې پاګوټ کې ورننه باسي او پاګوټا کې دننه کې او پیریا اندي او دیوا اندي او پلانی اندي او ډنګړې دی دا مرګو راشي ګولای دی بس ګولای دی چې وی خوري نه بدر باندې میګی راځي او نه بدر میګی وی او نه بد اسپم تاسو خیال نه دی نو خبره دا ده چې زه ډمبري چې چلېو ډمبري چې چلېو منو یو لور غمیر ما سره زوره ور اجازه ده په خدای باور وکئ چې دمې واچولو مال جوړ لاس رانه پرېوتو داسې درد زیات شو مال نور زیات شو ویل دمبره ډېره تېزه وه
مال دمبره تیزه نوا دا اغا دم ده اغا دم ده چه اخون پنجو سه پلار روانو طالبان ناس تو روٹای سپور روان ترکاری نوا ویلی که ترکاری نیشته وی او سه ویل روڑی دا منگوٹه چه منگوٹه روڑو دریز دل قل ہوئی ویلی و پیچو فکره ویل زی خوری چه گوری دا منگوٹه دا غورو ڈکتے سوچه گوری دی طالبان پی شروع شو ویلی که لک سبا تا پریده وی سبا لی سلا پریده خدا قل ہو ممتم یاد دا بس پی چفکو بے غوری کی گی ما سبای چه منگی رواغس تو قل ہو وی پی چفکی نا غوری کی گی وی پی چفکی نا غوری کی گی اخون پنجو سے رحمت اللہ علیہ پی بیارا گوی لکا بیا کی چل دے وی جو مگا قل ہو پی منگم چفکو غوری کی گی نا ویل بچیا قل ہو مگا دا خوخلا دا اخون پنجو نا دا چه حیوانات منگ دا پارا قدرت غذا پیدا کرے دا او دا غذا نا اگا دا درد او دا تکلیف حس چے دے اگا با قدرت اوباسی نو چه دا درد حس تے اوباسی لکا دا نشے پستنی دا سڑی نا دا درد حس وزی نو اگا درد بیا نماسوس کئی نو دا غصبا دے حیواناتو نا دا درد حس وزی واخر دعوانا ان الحمدللہ